دریم دلیل د دې منکرینو د حدیثو د پاره دا ده، د مشهور دلیل ده او د ټولو نه قوي دلیل هم ده. دریم دلیل د دوی د پاره دا ده چې احادیث په درې مسادی کې مدون شوي دي، نو ځکه وایي ورباندې اعتماد نشته. په اوله صدۍ کې وایي بخاري نه وه، مسلم نه و، نو د اولې صدۍ خلکو وایي په څه باندې عمل کولو؟ صحیح البخاري خو وایي په اوله صدۍ کې نه وه، په دوهمه صدۍ کې نه وه، نو دا وایي په درېمه صدۍ کې مدون شو. نو احادیث وایي په درېمه صدۍ کې مدون شو، نو ځکه وایي ورباندې اعتماد نشته. نو دا ډېر مشهور اعتراض دی. نو دریم اعتراض د منکرینو د حدیثو دا دی چې احادیث په درې مسادۍ کې مدون شوي دي، ځکه ورباندې اعتماد نشته. نو جواب دا دی چې د احادیثو د حفاظت درې طریقې استعمال شوي دي. په خیر القرون کې د احادیثو د حفاظت درې طریقې استعمال شوي دي. اول حفظ، دوهم تعامل، او دریم کتابت. د احادیثو د حفاظت په خیر القرون کې درې طریقې استعمال شوي دي. اول حفظ، دوهم تعامل، او دریم کتابت. اول حفظ، الله پاک په خیر القرون کې محدثینو ته دومره قوي حفیظی ورکړې وي چې د دوی حافظی په خپله یوه نوع د اعجاز وه. د محدثینو حافظی په خپله یوه نوع د اعجاز وه. محدثینو لس لکه، دولس لکه احادیث جرحا و تعدیلا، متنا و سندا، دا به د دوی یاد و. یحیی بن معین دا یو محدث دی، دولس لکه احادیث یې زده و په یاد و، د متن او د سند، د جرح او د تعدیل سره یې زده و. د امام احمد ابن حنبل رحمه الله په لکونو احادیث زده و. د امام بخاری رحمه الله دا کتاب د شپږ لکو احادیثو انتخاب دی. نو د هغوی لس لکه، دولس لکه احادیث به د متن او د سند، د جرح او د تعدیل سره زده و. نو د هغوی حافظی الله پاک دومره قوي حافظی الله پاک هغوی ته ورکړی وي چې د هغوی حافظی دا پخپله د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزی وي. او دا هغوی واقعی چې تاسو واورئ نو عقل ورته حیرانیږي. یو دو واقعی چې مونږ په شرحه کې لیکلي دي هغه بدلتم په درس کې را نقل کو. د حضرت جعفر ابن عمر الدمری رحمه الله بیان دی چې یو ځل د عبید الله ابن عدی ابن الخیار رحمه الله سره وایزه د حضرت وحشی رحمه رضی الله عنه ملاقات ته لاړم. حضرت وحشی رضی الله عنه بیمارو، مریضو، د حرکت نه غورځېدلی و، کټ کې پروت و. نو د ده ملاقات او بیمار پرسۍ ته مونږ ورغلو، نظر یې کمزورې و. کله چې مونږ د حضرت وحشی رضی الله عنه ملاقات ته ورغلو او د ده سره په څنګ کې کېناستو، نو حضرت عبید الله ابن عدی ابن الخیار رحمه الله ورته فرمایي، حضرت وحشی رضی الله عنه ته ورته فرمایي چې ته ما پیژنې؟ نو حضرت وحشی رضی الله عنه ورته لاندې باندې وکتل، نظر یې پکې وزغلولو، ورته فرمایي چې نور خو دې نه پیژنم. خپو ته ورته وکتل، ورته فرمایي چې نور دې نه پیژنم. دا زلمی و، ځوان و، وایي نور دې نه پیژنم، خو دومره دا چې لس پنځلس کاله مخکې، ډیر مخکې، د حضرت عدی په کور کې یو ماشوم پیدا شوی و. هغه ماشوم په کمبله کې حضرت عدی تاو کړی و، کمبل کې تاو کړی و، او ما ته راکړو.
چدا مردعی کرویسا مردعی تی ورکون کی خزا دا مردعی تویسا ایوی خزی تی ورولا چی تی ورکی نو منور کمبلا کی تاو ما خو نور نولی دلی خو خپی لوچی وی خپی خکاری دی اغا خپی مالی دلی وی دا غا خپی دا سوی لکستا نو پینزل لسکال مخ کی پا کمبلا کی یو مرشون تاو دی او دا غخ پیلی دلی دی او اس اغا پینزل اسکالن شپال اسکالن زوان دی دا اغی خپون اس پیجنی دا غخ پیدا سی دی لکستا نو دمر قوی حافظی چی دا خپون مرشو پیجنی پینزل اسکال بعد نو چی یو مرشون دا خپون پیجنی او بیا دا پیغمبر علیہ السلام دا احادیثو پا بارک ورتدا معلومی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی نبر اللہ امرأن سمع مقالتی فوعاها ثم اداها کما سمعها دا اغچا مخ دی اللہ پاکتر و تازہ لری چی زما احادیث واوری او دیز دکی او بے خلق و تداسی ورسی لکت سرنگی چی اوری دلی نو چه د خپو په باره کې د دوی دومره قوي حافظي وي نو د احادیثو په باره کې به د هغوی څه حال وي د اسپو په باره کې به د سلو پښتو په باره کې د دوی د نسل د نومونو د نسبنامې زده وي د خپلو اسونو نسبنامې به د سلو پښتو پورې زده وي نو چې د سلو پښتونو پورې به د خپلو اسونو نسبنامې زده وي نو در رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیث مبارک بد دوی حال سوی یو واقعه دوهم واقعه داوا د ابو هريره رضی الله عنه مبارک د احادیث روایت ډیر زیات ده د مشکات کې بم تاسو ته ډیر زیات راځي عن ابي هريره رضی الله عنه د ابو هريره احادیث ډیر زیات دي نو حضرت مروان دا ابو هريره رضي الله عنه دا حافظي امتحان خستلو يو ورز نو ابو هريره رضي الله عنه رو خوختلو پرده لگولي و دا پرده شات كاتب كينا وليو لكون كينا وليو ابو هريره رضي الله عنه تيو فرمائل چه ما تا يوزو احادث وارو ابو هريره رضي الله عنه ورت شروش احادث ورت اورول شاعت کاتب پت ناس دے اغا احادیث لکی ابو حریرہ الولی او کاتب پت لکی احادیث واورول خدر احادیث واورول کاتب لکل کال بعد بیارو خوختلو ورتوائی چی تیر کال دکم احادیث ما تا اورولیو اغا احادیث را تا بیا واورو نا چاپای کی نا گهانا او نا چاپا ورتوائی چه تیر کال دیکم احادیث ما تا اورولیو اغا احادیث نن را تا بیا واوروا گورا که ورتویلی وی چه اوس را تا احادیث واوروا کال تا بی بیا را تا اوروی نو که دیشی ابو هریره رضی الله عنه تر کال پوری دا احادیث تکرار کرده وی خدای ورتا نویلی چه کال تا بی بیا را تا اوروی نو ابو هريره تکرار کړی ندی ناغهانه ورتوی چې هغه تیر کال د کوم احادیث راته اورولیو هغه راته بیا واوروا نو ابو هريره ورتا هغه د تیر کال احادیث بیا واورول یو حرف او یو نقطه پکې غلط نشو نو دا د محدثینو او د صحابه کرامو د حافظو حالو نو یو طریقه حفظو د احادیثو د حفاظت یو طریقه څه شو حفظه لس لک دولس دولس لک احادیث بد دویز دو سندن و متنن جرحن و تعدیلا دویما طریقه د احادیثو د حفاظت د پار تعامل صحابه کرام او د خیر القرون علما زمو پشان نو چې په یو غوږی واوري او په بل غوږی وباسي بلکه اغوی با چه کم کلمه دا حدیث واو ریدلا سمدستی بای پا عمل کرا وستلا
او کوم شی چې په عمل کې را وستل شي هغه ډیر خو محفوظ ساتل شي. صحابه کرامو به چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه څواوریدل نو په عمل کې به را وستل او بیا به فرمایل ها کذا رأیت رسول الله صلی الله علیه وسلم یفعل. هم داسې ما رسول الله صلی الله علیه وسلم لیدلی و چې کول به یې رسول الله صلی الله علیه وسلم به هم داسې کول نو په عمل کې به یې راوستل او کوم شی چې په عمل کې راوستلی شي هغه ډیر ښه محفوظ ساتلی شي. نو دویمه طریقه یې تعامل دی. او دریمه طریقه د احادیثو د حفاظت د پاره کتابت دی. دریمه طریقه یې څه شی دی؟ کتابت. نو ډیره قوي طریقه یې کتابت دی. منکرین د حدیثو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د احادیثو کتابت نه مني. د دوی همدا اعتراض دی وای احادیث په درې مسدۍ کې لیکلې شوي دي. او نن سبا دا اعتراض هم پکې کوي وای شیعهګانو لیکلي دي. د شیعهګانو مداخله پکې راغلې ده وای شیعهګانو پکې ګوتې والی دي. نو درې مسدۍ کې لیکلې شوي دي او شیعهګانو هم پکې لیکل کړي دي. نو بهر تقدیر وای د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې احادیث نه لیکلې شوي او یو دلیل هم پیش کوي یو حدیث هم پیش کوي وای رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې لا تكتبوا عني غیر القرآن ومن كتب عني غیر القرآن فليمحه. د ابو سعید خدری رضی الله عنه یو روایت ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي لا تكتبوا عني غیر القرآن. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي لا تكتبوا عني غیر القرآن. د قرآن کریم نه بغیر بل څه تاسو زمانه ملکای یوازې قرآن کریم لیکای. د قرآن کریم نه بغیر بل څه ملکای. ومن كتب عني غیر القرآن او چا چې د قرآن نه بغیر بل څه زمانه لیکلی وي فلیمحه هغه دې وران کی. حدیث مزدکرو لا تكتبوا عني غیر القرآن. پیغمبر علیہ السلام فرمایلی وو چې د قرآن کریم نه بغیر بل څه زمانه ملکای. ومن كتب عني غیر القرآن او چا چې د قرآن کریم نه بغیر بل څه زمانه لیکلی وي فلیمحه نو هغه دې وای وران کی. نو د کتابت نه پیغمبر علیہ السلام منع کړی و. نو د پیغمبر علیہ السلام په زمانه کې وای احادیث نه لیکلې کېده. نو دا وای په درېمه صدۍ کې ولیکلې شو. نو شیعهګان هم پکې ګوتې والې وې. او دا وای عجمي سازه شو درېمه صدۍ کې چا د ځان نه جوړ کړو. پوه شوې؟ نو جواب دا دی چې د پیغمبر علیہ السلام په زمانه کې احادیث لیکلې کېده. پوه شوې؟ او دغه حدیث منسوخ دی. دغه د ابو سعید خدری صاحب حدیث څه شی دی؟ منسوخ. لا تكتبوا عني غير القرآن دا د ابتدائی زمانه سره تعلق لري. په ابتدا کې صحابه کرام د قران کریم د اسلوب سره بلد نه وو. د قران کریم د اسلوب سره بلد نه وو. د قران او د غیر قران امتیاز نه شو کولای. نو دوی قران هم لیکلو نو که غیر قران هم لیکلې وې نو د قران او د غیر القران امتیاز به نه شو کولای. او چې کله صحابه کرام د قران د اسلوب سره بلد شو او د قران او د غیر القران امتیاز کولای شو نو بیا د کتابت اجازه ورته ملاو شو. او د دې لپاره دلیل چې صحابه کرامو به بیا احادیث لیکل. د دې لپاره به یو درې دلیل درته پیش کوم. دلایل زیات دي خو یو درې دلیل به درته پیش کوم چې پیغمبر علیه السلام د احادیثو د لیکلو اجازه ورکړو. یو ورځ یو صحابي راغلو پیغمبر علیه السلام ته د خپل حافظي شکایت وکړو. ورته وی فرمایل چې یا رسول الله زما احادیث په یاد نه زده کیږي.
احادیث میں پیا دونز دکی گی حافظہ میں کمزور دا. ترمیزی کی روایت دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورتو فرمائل استعن بی یمینکا استعن بی یمینکا پا دی خپل خلاص سر دی استعن بی یمینکا استعانتو کا پا دی خپل خلاص دی دا دی خپل خلاص نا دی کومکو غوارا یعنی لکل کوا. یو صحابی دا پیغمبر علیہ السلام تا شکایتو کرو دا خپل حافظی چه زما احادیث نزدکی گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورتسو فرمائی استعین بی یمینکا دا دی خپل خلاص نا دی کومکو غوارا یعنی لکلو کا دا زاند پا. دا یو دلیل دوہم دلیل دا دے چی یو صحابی دے حضرت عبداللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ دبا احادیث لکل چی احادیث لکل ہر چی لکل چی چی بیواری دا غبی لکل. صحابہ کرام ورتو فرمائل چی یا عبداللہ ابن عمرو بن العاص پیغمبر علیہ السلام کو کل خوشالی او کل خفی کل پا حالت دا غزب کیوی او کل پا حالت دا رضا کیوی او تا ہر چلی کی ندا سے مکوا. حضرت عبداللہ ابن عمرو بن العاص پیغمبر علیہ السلام تراغلو ورتوائی چی صحابہ کرام ما دلی کلو نمن عکوی راتوائی چی ہر چا ملی کا. پیغمبر علیہ السلام کل پا حالت دا غزب کیوی کل پا حالت دا رضا کیوی حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورتو فرمائے دا پیغمبر علیہ السلام جملہ داوا اکتب لکا ہر چا لکا فوالذی نفسی بیدہ ما یخرج منہ الا حق اکتب لکا ہر چا لکا فوالذی نفسی بیدہ فا اغی اللہ مد قسمی چی زما روح دا غب قبضہ کی دے ما یخرج منہ زما دا دی خلین نوزی الا حق مگر زما دا خلین حق خبری وزی زما دا دی خلین صرف حق خبری روزی پا حالت دا غزب کیم حق خبری کوم او پا حالت دا رضا کیم زا حق خبری کوم نو پا حالت دا رضا کیوی که پا حالت دا غزب کیوی نو زما دا خلین حق خبری روزی نو اکتب فوالذی نفسی بیدیه لا یخرج منه الا حق نو حضرت عبداللہ ابن عمرو بن العاص با احادیث لکل دبی یو کتاب لکلیو دبی دی کتاب نمو الصحیفة الصادقة حضرت ابو حریر رضی اللہ عنہ دبی احادیث دبی انزوزر نزیاتو دبی ابو حریر سے احادیث سو دی 5,374 5,374 دا عمرہ حدیثی دی دا ابو حریرہ سے ابداسی ہوئی چی دا پیغمبر علیہ السلام پر صحابہ کی دا طول صحابہ نظمہ حدیث دے ہو مگر یوازی دا حضرت عبداللہ ابن عمرو بن العاص احادیث زمان زیادو فَإِنَّهُ كَانَ يَكْتُبُ وَلَا أَكْتُبُ دا دی وجہ داوہ چی حضرت عبداللہ ابن عمرو بن العاص بلکل کول او ما بلکل نکول صحیح فرم حضرت ابو حریرہ سے فرمائی چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر صحابو کی دا یو صحابی احادیثم زمان زیاد نو مگر دا حضرت عبداللہ ابن عمرو بن العاص احادیث زمانہ زیادو فَإِنَّهُ كَانَ يَكْتُبُ وَلَا أَكْتُبُ زکا غلی کل کول او مالی کل نکول نو دا ابو حریرہ سب احادیث دا 500 نزیاد دی نو دا عبداللہ ابن عمرو بن العاص احادیث بسم رئی دا غب دا 500 نا ہم زیادی دا بخاری احادیث 4,000 دی نو دا بخاری کتاب بجل دا دی چلور ذرا احادیث پکی دی چو مقررات لری که چلور ذرا احادیث پکی رازی نو دو جلد کتاب رازی و حضب دا مقرراتو
نو دا عبدالله ابن عمرو بن العاص دا الصحيفه الصادقه په څو جلد دی، دا دو جلد نه بزیات راځي. نو دا کتاب لیکل او مستقل د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې، نو الصحيفه الصادقه د بخاری نه غټ کتاب دی لیکل د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې د کتاب لیکل، نو د بخاری شریف نه د کتاب غټ. یو دریم دلیل واره، پیغمبر علیه السلام یو خطبه ولوستلا، یو صحابی دی ابو شان امیدو دا خطبه ډیره خوښه شوه، پیغمبر علیه السلام ته راغلو. پیغمبر علیه السلام ته فرمای چې یا رسول الله دا خطبه ما ته ولیکه. پیغمبر علیه السلام صحابه کرامو ته وفرمایل اکتبو لابی شا، اکتبو لابی شا، ابو شا ته دا خطبه ولیکی، اکتبو لابی شا، ابی شا ته دا خطبه ولیکی. نو ګوره د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې د احادیثو لیکل و، مستقل کتابونه لیکلی شوي وو. د حضرت عبدالله ابن عمرو بن العاص کتاب و د احادیثو، د هغې کتاب نوم و الصحیفه الصادقه. د حضرت علی د حدیثو د کتاب نوم و صحیفه علی، صحیفه علی. د پیغمبر علیه السلام یو کتاب و د حدیثو، پیغمبر علیہ السلام املا کړی و، پیغمبر علیہ السلام صحابه کرامو ته املا کړی و، د حدیثو یو ذخیره تیار کړی و، کتاب الصدقه. دا کتاب نوم کتاب الصدقه. نو د پیغمبر علیہ السلام په زمانه کې د احادیثو لیکل و. نو د منکرینو د حدیثو دا اعتراض غلط دی چې احادیث په درې مسدای کې مدون شوی، احادیث په اوله صدای کې مدون شوی د پیغمبر علیہ السلام په زمانه کې. نو حجیت الحدیث نور په کتاب کې تفصیلی دی، خو ما درته اجمال ترې نه جوړ کړو. بس دا دی، ایزا پرې بس.